نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. بسم الله الرحمن الرحیم. تیر شوی نشیز موږ د جنازې د مانځه باره کې او د هغې څه تفصیل بیان شوی و. نن به موږ د هغې فرایض او سنت به بیانو. دا خبره ټولو نه مخکې یاد وساتئ چې په جنازې په مانځه کې دوه فرض دي. اولنی فرض قیام، جنازه به په ولاړه کوئ. دیم فرض سلور تکبیرونه دي. الله اکبر، دا سلور تکبیرونه ویل دا په امام باندې فرض دي او مقتدینو باندې فرض دي. به دین علاوه د دې درې سنت دي. اولنې سنت د کله چې امام صاحب الله اکبر ویل دا غي نرس الله حمد و ثنا کول دي، تعریف کول دي، یعنی سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا اله غيرك. د چې کله امام دویم تکبیر وایي، مقتدین بم دویم تکبیر وایي، دین وروسته دویم سنت چې دی د جنازې مانځه هغه درود شریف ویل دي. کاغه چې مانځه کې کوم درود شریف درود ابراهیمی دام ویل شي، کوم چې مشهور او معروف دی غم ویل شي، اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد کما صلیت وسلمت، دا چې درود شریف دام ویل شي. دریم سنت کم مړ چې موږ ته مخامخ پروت دی د لپاره دوا کول. را دوا غون ته بیا د معروف او مشهور دوا ده چې اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا، دا غونډه مکمله دوا ده. اوس کم انسان دا دوا نه ورزین او هغه صرف دومره دوا ویل شي اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، دا غونډه غټه دوا چاله نه ورزي، صرف دومره ویل شي اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. کچاله دا سنت نه ورزي نو دا فرض باندې عمل کول دا ضروری دي. یعنی الله اکبر دا تکبیرات سالور ویل دا فرض دي، او تاسو کو نور دوا ونه ویلا او دا سالور تکبیرات تاسو په خپل ویل الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر امام سره، نو تاسو جنازه وشوله، تاسو به د جنازې ثواب ملاوي شي. او کچې تاسو د جنازې الله اکبر تکبیرات نو ویلي نو به تاسو جنازه نه ده شوی. که تاسو صرف امام الله اکبر کو مونږ ته ویل ضرورت نشته، نه، دا په امام باندې فرض دي دا تکبیرات ویل، او په مقتدینو باندې دا تکبیرات ویل فرض دي. باقی دا درود شریف ویل، دوا کول او الله تعریف کول دا سنت دي. که انسان لورځي خبره چې نو ورسې څه ګناه نشته دي، خو بهرحال دا از د کول پکار دي. نو ان شاء الله راتلو نشیز به دا غي باره کې چې کم سړی جنازه کول پکار دي او کم سړی جنازه نه کیږي. او دا غرنګي هغه مړی چې کوم بالکل سوي یا د رقم نور کوم مسلې مثال د سي مړی ملاو شي دا غي نیم حصہ هي او نیم نه، نو د دې جنازه به کیږي یا به نه کیږي. نو ان شاء الله راتلو نشیز به دا غي باره کې وما علينا الا البلاغ المبين.